أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ألم تر إلى الذين يزعمون أنهم آمنوا بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك يريدون أن يتحاكموا إلى الطاغوت وقد أمروا أن يكفروا به ويريد الشيطان أن يضلهم ضلالا بعيدا وإذا قيل لهم تعالوا إلى ما أنزل الله وإلى الرسول رأيت المنافقين يصدون عنك صدودا فكيف إذا أصابتهم مصيبة بما قدمت أيديهم ثم جاءوك يحلفون بالله إن أردنا إلا إحسانا وتوفيقا أولئك الذين يعلم الله ما في قلوبهم فأعرض عنهم وعظهم وقل لهم في أنفسهم قولا بليغا صدق الله العظيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي رب زدني علما سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم سورة نساء پنځم سپارہ آیات نمبر 60 علم ترى آیاتان دی کتلی الى الذین ها کسانو تا یزعمون جاوی گمان کوي یزعمون یا گمان کول یا دعوه کوي غوی انهم چې بشک غوی امنو ایمان راوړي دي بما په هغه څه باندې هغه کتاب باندې هي قران باندې انزل چې نازل کړل شوی دی الیکا تا طرف ته پاک حبیبا وما انزل او په هغه باندې چې نازل کړل شوی دی من قبل کا تاسو نه مخکې دی آیاتونو کې د دې شان نزول کې د دې یو خاص واقعي طرف ته اشاره ده د دې آیاتونو شان نزول داو چې یو منافق بشر نامی منافق دا غنوم بشر او بل يهوديو د دې دواړو په منځ کې پزمکه باندې لانجه رااله جګړه جوړه شوله اصل کې په مدینه منوره کې د يهودو درې قبيله آباد وي بنو نذیر بنو قریظه او بنو قینقاع دا درې قبيله د يهودو وي او دوه قبيله د مشرکین وي اوس او حزرج نو مدینه منوره کې د يهودو چې کوم دی د هغوی پزمکو باندې په اکثر زمکو دغه قبضه وا سکولونه کالجونه یونیورسيټي دا د يهودو وي هسپتالونه وغیرہ دا ټول د يهودو په دې کې اکثریت د يهودو ځکه چې مشرکین مکه هغه امیان جټو او يهود چې دا پڑھا لیکا خلکو نو زمکه په دې کې اکثریت د يهودو وي نو د يهودي او د منافق نوم بشر یا بشیر او يهودي د دې دوانو په ځمکه باندې جګړه جوړه شوله يهودي وی د ځمکه زما ده او منافق وی د ځمکه زما ده دا بشر په حقیقت کې منافقو او خلکو ته خبيدا شو کول چې زه مسلمان یم ځکه منافق وی دیتا چې په جبه باندې د مسلمانۍ او د ایمان اظهار کوي او په ځل کې د کفر پروت وي دته منافق ویل شي دغه بشر چې د منافق خکارا مسلمانو ځل کې نفاق او کفر نو بشر وی د ازمکه زما ده او يهودي وی د ازمکه زما ده د دوړو جګړه جوړه شو په دې باندې نو دوړو د يهودي ورته وی د يهودي د بشر ته چې د شکار بو ګوتوي د ازمکه زما ده زم د ازمکه زما ده دوړو په جګړه ده نو لاړ به شو تاسو پیغمبر له محمد صلی الله علیه وسلم له بلال شو نو چې نبی علیه الصلاۃ والسلام د چا په حق کې فیصله وکړه بس باغې به زموږ د ټول اتفاق وي نو دا بشر منافق وته وی چې نه نبی علیه السلام له فیصله نه وړو ستاسو مشر د يهوديانو چې کوم مشر د کعب بن اشرف اغله دا فیصله وډون داغه د چا په حق کې فیصله وکړه باغې به اتفاق عجیب خبره ده مسلمان دی ځان مسلمان ښکار کی مسلمان نه دی خو ځان مسلمان ښکار کوي
او دا بل يهودي دي يهودي وي د مستاسو پیغمبر له پیسې راوړو او دا منافق وي ښکارا جزان مسلمان ظاهري او بزړه کې کفر او نفاق پروت دی وی نه د کعب بن اشرف د يهوديانو د مشر له پیسې راوړو وسته يهودي ولې وی چې نبی عليه السلام له پیسې راوړو او د منافق ولې وی چې کعب بن اشرف له پیسې راوړو يهودي په دې وجه وی چې نبی عليه السلام له پیسې راوړو چې يهودي په حق باندې د ازمکه د يهودي وا او دی يهودي ته پته و چې د الله پیغمبر دا په حق باندې پیسې لګي په نه حق باندې پیسې لنګي او د بشر خنزیر ته هم پته وا چې کو نبی عليه السلام له پیسې لګو سما نو نبی عليه السلام هو د حق پیسې لګي زما مسلمانای ته نه ګوري چې زه مسلمان یم هغه به د يهودي په حق کې پیسې لګي نو د دې وجه نه دی بشر وی چې نبی عليه السلام لنزو يهودي وی زمونږ د يهوديانو د مشر کعب بن اشرف لنزو او بشر وی د کعب بن اشرف لزو يهودي ولې وی چې د کعب بن اشرف لنزو او د بشر منافق ولې وی چې کعب بن اشرف لزو وی د بشر د دې وجه نه وی چې کعب بن اشرف رشوت خور زلګي دا خیال وکړو چې لشل روپے به ول ورکم نو زما په حق کې پیسې لوي او يهودي ته هم پته چې کعب بن اشرف رشوت خور دی نو کو دا ظاهري مسلمان دا منافق ورله پیسې ورګي نو زما په حق کې پیسې لا د خو زما په حق کې به اونکی د دې منافق په حق کې به بهر حال د دې دواړو جګړه وا اخره کې ټول خلکو فیصله پدې باندې وکړه چې دا فیصله نبی عليه الصلاه والسلام دی فیصله نبی عليه الصلاه والسلام له وړله نبی عليه الصلاه والسلام د يهودي خبرې اوریدلی او د منافق بشر خبرې اوریدلی نبی عليه الصلاه والسلام چې کله خبرې اوریدلی نو نبی عليه الصلاه والسلام نتیجه دار او کاغلا چې د بشر په حق کې فیصله اونکړه د يهودي په حق کې فیصله وکړه نو چې کله د يهودي په حق کې فیصله وکړه نو بشر په دې فیصله باندې خوشاله نه د يهودي ته وې د شکار کو چې دا فیصله د حضرت عمر رضی الله عنه مخه ته وړو دا فیصله باندې زه راضي نه ما دا فیصله وړو حضرت عمر رضی الله عنه له نو د بشر ته دی وجه نو چې دا فیصله حضرت عمر رضی الله عنه وړو چې حضرت عمر رضی الله عنه د کافرانو مبارک ډیر سخت نو هغه به اعوذ بالله جذباتو کې راشي نو زما د مسلمان په حق کې به فیصله وکړي دغه په ظاهر ځان مسلمان ثابت وکړه هغه دی ټیک او د يهودي دا خیالو چې د الله پیغمبر فیصله کړی دا نو حضرت عمر نه حضرت ابوبکر صدیق هم د نبی عليه السلام د فیصله د پاسه فیصله نشي کولای هغه ټیک ته چلل شو دواړه روان شو حضرت عمر رضی الله عنه حضرت عمر رضی الله عنه چې کله ور رسیدل دی ورته حضرت مونږ تعالی فیصله راوړل څه فیصله مو راوړې ده نو بشر ورته وی چې دا يهودي دی او زه مسلمان یم زما د پسمکه باندې لانجه ده دی وی زمکه زما ده او زم زمکه زما ده زمونږ په حق کې فیصله وکړه نو دا يهودي ورته وی امیر وی حضرت عمر رضی الله عنه وی زمونږ په حق کې ستاسو فیصله نه مخکې نبی عليه الصلاه والسلام فیصله کړی حضرت عمر رضی الله عنه بغیر د تحقیق کور ته لانړو بلکې د بشر نه تاسو کو د يهودي رشاوي ستاسو په حق کې نبی عليه السلام فیصله کړی دا دی ورته وی او زمونږ په حق کې فیصله کړی د خو زه به راضي نه او ټیک حضرت عمر رضی الله عنه کور ته لاړو او په خپل تورو کې 13 تورو کتل هغه تورې راوړه بهر وروت او د دې بشر منافق نه د اثر او په خپل کې وته ورغورځ او وی فرمایل چې څوک د الله د پیغمبر په فیصله باندې راضي نوي حضرت عمر رضی الله عنه دغه فیصله بیا په تور باندې تفسیر حازن او تفسیر مدارک د تفاسیر او غیر نور تفاسیر هم لیکلي دي چې حضرت عمر رضی الله تعالی لقب د فاروق د دیر وزنه پس ملو شوی عمر فاروق چې مونږ وي فاروق مطلب فرق کوونکی د حق او د باطل په منځ کې فرق کړي نو نبی عليه السلام ول بیا د فاروق لقب ورکوي دا فاروق ته فرق کوونکی دغه نه سروالو زو دغه منافق چې کوم رشتہ دارانو نه هم منافقان نو غیره نبی عليه السلام سره فیصله چې کوم دي درج کړل چې حضرت عمر رضی الله عنه بغیر د شرعي دلیل نه یو مسلمان قتل کړي دي هغه باندې الله دا آیاتونه راولېګل او الله رب العزت هغه جواب وکړي د الله پیغمبره دی کو ته قسمونه مفریدی کو اره خبره ته تکوي خدای دې خبره ممنه حضرت عمر رضی الله عنه کوم کار کړی دی دا کار یې ټیک کړی دی اصله مسلمان نو دا منافق او کافر او د نفاق په دی وجه باندې ظاهر شو چې دوی د الله د پیغمبر په فیصله باندې راضی نه ما او چې کوم سړی د الله د پیغمبر فیصله ته غلط وي دا سړی مسلمان نشي کېدی نو د دې آیاتونو شان نزول دا د الله فرمایي الم ترى آیاتان ندی کتلې ال الذين ها کسانو طرفتا يزعمون جغید داوا کوي چې انهم چې بشک دوی امنو ایمان راوړي دي یعنی دا هو
دی دا دعوه کوله د منافقان چې موږ ایمان راوړی دی بما په هغه کتاب باندې انزل چې نازل کړل شوی دی الیکا تا طرف ته اے پاک حبیب پتا چې کوم کتاب نازل شوی دی نو د منافقانو دا دعوه په دې باندې موږ ایمان راوړی دی یعنی قران باندې وما او په هغه کتابونو باندې انزل چې نازل کړل شوی دی من قبل کستانه مخکې چې څومره کتابونه نازل شوی دي تورات زبور انجیل او څومره صحائف چې نازل شوی دي هغه ټول باندې موږ ایمان راوړل دي نو دی خدا دعوه کوي یریدون دوی غواړي دعوه خدا کوي خو یریدون دی غواړي ایتحاکمو چې دوی خپل فیصله وسی ال طاغوت طرف ته دی خپل فیصله طاغوت طرف ته ویل شي د طاغوت لغوي معنی دا سرکشي کوونکی هر سرکشي کوونکی ته طاغوت ویل شي هر سرکش ته طاغوت ویل شي او دلته کې په عرب کې شیطان د طاغوت ویل ځکه شیطان سرکشي کوونکی د سرکش شوی دی نو هر سرکشي کوونکی ته طاغوت ویل شي او په عرب کې شیطان د طاغوت ویل شي نو دلته کې دی د خپل فیصله ځان ته مسلمانان وي چې موږ په الله باندې په قران باندې ایمان راوړی دی او دغه رنګ موږ په مخکنو کتابونو باندې ایمان راوړی دی خو دی خپل فیصله بیا شیطان طرف ته وړي طاغوت طرف ته نو طاغوت نه مراد کعب بن اشرف ته فیصله وړه نو کعب بن اشرف چې وو نو دا خو په خپل باندې یا شیطانو او یا دا مطلب چې هر غیر شرعي یعنی شرعي فیصله پرې خودل او غیر شرعي فیصله طرف ته تل دې ته کوم دی شیطان ویل دا کار د شیطان دی چې شرعي فیصله یو سړی پری دی چې مال په قران فیصله مګو مال د لاډ میکاله په قانون باندې وک د قران فیصله پرې خودل حق فیصله شرعي فیصله غیر شرعي فیصله طرف ته تل دا د شیطان پیل دی نو گویا چې د اتباع کوونکې دا چې کوم دی شیطان طرف ته فیصله وړي نو د طاغوت نه مراد دلته څوک دی کعب بن اشرف دی چې ایتحاکمو دوی خپل فیصله وړي ال طاغوت طرف ته شیطان طرف ته وقد امروا او حال دادي چې دوی ته حکم کړی شوی دی ان یکفروا به دا چې دوی انکار وکړي د دینه یعنی د طاغوت نه انکار وکړي د غیر فیصله کوونکو نه انکار وکړي ويريد الشیطان او غواړي شیطان ايضلهم دا چې دوی په ضلالت کې واچي ايضلهم دا چې دوی لری کې دوی لرا دی په ضلالت کې واچي په گمراهۍ کې واچي ضلالا بعیدا په گمراهۍ لری سره دومره لری گمراهۍ کې واچي چې د حق نه لری کې او نه حق ته نږدې کې د گمراهۍ وي دي ويريد الشیطان نو د دوه وجونه د طاغوت طرف ته فیصله وړل د دوه وجونه چې کوم دي ټیک نه دي یو دا چې وقد امروا دوی حال دا چې دي ته حکم کړی شوی دی ان یکفروا به چې دوی انکار وکړي د نه طاغوت نه انکار وکړي د مخکې نه حکم شوی دی چې خپل فیصله به طاغوت شیطان طرف ته نه وړي یو دا وجه دویم وجه دا چې زګه موړې چې د شیطان تاسو په گمراهۍ کې اچي د طرف ته فیصله وسی دوی خو حق فیصله کوي تاسو په گمراهۍ کې اچي او یرید الشیطان او غواړي شیطان ايضلهم دا چې گمراه کې دوی لرا ضلالا بعیدا په گمراهۍ لري سره د حق نه و اذا قیل لهم او هر کله چې ویل شي دوی ته تعالوا چې تاسو راشي الی ما هغه کتاب طرف ته الی ما هغه طرف ته هاي حکم طرف ته انزل الله چې نازل کړی دی الله و الى الرسول او رسول طرف ته چې کله د منافقانو ته ویل شي چې تاسو د الله حکم طرف ته راشئ د الله پیغمبر طرف ته خپل فیصله وړئ نو دي سوي ورأيت المنافقين تبوین دي منافقانو لرا يسدون دوی مخ اړوي عن کلتانا اي پاک حبيبا سدودا په مخ اړول سره چې دي ته سو کوی چې د الله پیغمبر ته فیصله وسه دي د الله پیغمبر ته دی وی کنه د الله پیغمبر ته فیصله وړو د بشر ته وی کنه الله پیغمبر ته فیصله وړو نو د الله پیغمبر ته فیصله وړو نه انکار وکړو به او بیا ورستو خلکو مجبور کو د الله پیغمبر ته فیصله وړو نو الله فرمایي و اذا قيل لهم هرغل شي اول شي دوی ته یعنی منافقانو ته تعالوا جتا سراشي الى ما هي حکم طرف ته انزل الله چې نازل کړی دی الله و الى الرسول او رسول طرف ته الله حکم طرف ته راشي چې کوم حق حکم دی د الله و د الله حکم طرف ته یعنی حق فیصله طرف ته و الى الرسول او رسول طرف ته راشي د خپل فیصله رسول ته وسه نو ورایت المنافقین تبوین دا منافقان يسدون دوی بدډګي دوی مخ اړي عن کلتانا اے پاک حبیب سنا مخ اړي ستا ته نه درځي ځکه چې دی په نه حق باندې کنه منافقان
نو عنک یسدون دوی مخ اړوي عنک لتانه پاک حبیبا سدودا په مخ اړولو سره ستا خواله نه درسي فکیفا بس حال بوي د دوی اذا اصابتهم هرګل چې ورسیږي دوی ته مصیبت سم مصیبت چې دوی ته مصیبت ورسیږي مصیبت نه مراد دی د دغه بشر قتل مراد دی چې دوی ته قتل ورسېدو بشر قتل ګدا مصیبت ته د نور وارثانو منافقانو ته ورسېدو یا دا معنا چې د دې غ منافقت ښکارا شو منافقت ښکارا شو نو فاذا فكيف بس حال بوي د دوی اذا اصابتهم هرګل چې ورسیږي دوی ته مصیبت سم مصیبت بما په سبب د هغه سو قدمت چې وړاندې لګلی دي ايديهم لاسونو د ثم جاءوك بیا دوی راشي تا ته ای پاک حبیبا یحلفون دوی قسمونه خوري بالله په الله باندې ان اردنا چې مونږ اراده نه ده کړې الا احسانا مگر د احسان و توفیق او د موافقت نو چې کله دیرال نبی علیہ السلام سره فیصله دایر کړله چې حضرت عمر رضی الله عنه بغیر د شرعي دلیل نه یو مسلمان قتل کړي نو چې کله نبی علیہ السلام د تاسو کوم داسې مسلمانانو چې ما فیصله وکړه زما فیصله ته غلطه وي زما د فیصله د پاسه حضرت عمر رضی الله عنه فیصله وړه نو دی بیا تعبیرونه کول چې نه د الله پیغمبر دی دا فیصله په دی وجه نه وړي چې ستا حکم نه منو دی په دی وجه باندې وړي وا چې حضرت عمر رضی الله عنه لړشي او موافقت پکې راولي دواړو کې دواړه په یو فیصله باندې راضي شي اسې غخپې ولا وبو تکولي چې د دې وجه نه دا فیصله وړي وا چې حضرت عمر رضی الله عنه درمیانه غونډه کې فیصله وکړي نیمه د تفریدي نیمه چې کم دی د منافق تفریدي يهودي تفریدي او نیمه د بشر تفریدي د دې وجه نه دا فیصله نه وړي چې د منافق او ستا په خبره باندې اعتراض او ستا په فیصله باندې راضي نو ستا په فیصله باندې راضي خود موږ د فیصله د دې وجه نه حضرت عمر رضی الله عنه وړي وا چې عمر رضی الله عنه منځ کې موافقت راولي دواړه برازي پاتې شو د خبرو له کوچلو باندې یعنی سبب د تفریدي او سبب د تفریدي دواړه منځ کې بروغه پاتې شي نو دی وجه دا فیصله وړي وا نو دی الله پاک وی چې کله دې مصیبت ورسی بما په سبب د هاسو قدمت چوڑان دی لګلی وی ايديهم لاسونو د دوی ان د دې د قتل خود دې د لاسونو د وجدي ته ورسېدو د دې عملونو د وجدي ته ورسېدو خو د نبی علیہ السلام د پاسه په حضرت عمر جن هم فیصله نه کولی نو دې باندې قتلې دو خدا د فعل د وجه د چل اوش نو بما په هغه سبب د هغه سو قدمت چوڑان دی لګلی وی ايديهم لاسونو د دوی ثم جاءوك بیا دوی راشي ته ای پاک حبیبا دی تا راشي یحلفون دوی قسمونه دوی چې رال نبی علیہ السلام ته مخامخ قسمونه خورل چې الله پیغمبر په الله قسم چې دی زمونږ د ملګری شو زمونږ د وارث شو د حضرت عمر رضی الله عنه فیصله وړي نو په دین یې نه د وړي چې تاسو فیصله باندې راضی نو تاسو فیصله ته غلط نه وي خو دوی چې کیدی شي حضرت عمر رضی الله عنه معلوم لګون ته ازما کرا کی چې سم رضا پاتې شمو نو په دې باندې قسمونه خورل نو الله تعالی فرمایي ثم جاءوك بیا دوی راشي تا یحلفون دوی قسمونه خوري بالله په الله باندې ان اردنا چې مونږه اراده نه وکړي یعنی زمونږ د کس د اراده نه و مگر الا احسانا مگر د احسان اراده وا او توفیق او د موافقت و اراده وا چې د منس کې د دواړو موافقت راشي د دواړو روغه جوړه وشي د دواړو روغه پاتې شي د دې وجه نه موږ حضرت عمر رضی الله عنه فیصله وړي وا الله جواب ورکو اولئک الذین دها خلقت دروغ وی الله وی اولئک الذین دها خلقت يعلم الله چې په دې الله ما په هغه س باندې فی قلوبهم جدی پزړونو کې الله تو فرمای دي دا قسمونه په دروغ خوري د دې په زړونو کې چې کم منافقت ته کم کفر دي پاغي باندې الله پاک خبر دی الله د هر څه علم دی الله ته معلوم دی او دي دروغ دي په زړونو کې دنه کفر فرود اولئک الذین دها خلقت يعلم الله چې په دې الله ما په هغه څه باندې فی قلوبهم چې د دې په زړونو کې دي فاعرض پس ته اعراض وکا عنهم د دوینا اعراض وکا یعنی اعراض مطلب یاد دی چې د دین اعراض کو د دې خبره د دې د عذرونه منظوره وا دی دروغ وی اعراض ته وکا او یادا معنا چې د دین اعراض کو نو د دې پزړه کې کم کفر او نفاق ته د مخ کار کو دیتا یعنی دی ملامت کومو زګه چې بعضی وختونو کې وسړی هغه کفر او نفاق کار شي نو دی بیا ډیره بربادي کی او ډیر تکلیفونه مسلمانانو دغه د دې د شر د زیاتولو سبب وګرځي په خپل ضد او نفاق کې راشي نو به خودي وي مسلمانې منو ډیر کارونه دي د سکی چې هغه د مسلمانانو د وجه ډیر غلط کارونه نشي کولی شهر زه مسلمانې د مسلمانې نوم دي
کوته دې د نفاق ښکارا کې نو کې دي شي دي نور سخت شي په منافقت کې نو لہذا د دې د کفر او نفاق مخکارا کوا یا نفاق مخکارا کوا یا د دوی د خبره ممنه دواړه معنی کې دي شي واولئک الذين ذا کسان دي يعلم الله چې پوهه د الله ما په هغه باندې په قلوبهم دې په زړونو کې دي فاعرض بس اعراض وکا عنهم د دوینا وعظهم او نصيحت وک دوی ته دې ته نصيحت وکا وقل لهم او اوه دوی ته فی انفسهم د دې د نفسونو په حق لباندې قولا بلیغا خ اثر کوونکی خبره ورته وکا او خ خبره ورته وکا وعظ او نصیحت ورته وکا کې دې شي د دې د نفاق ختم شي او ایمان پرشا په اخلاص باندې ایمان راوړي خو د دې د منافقت دا مخ کارا کوا او د دې د عذرنا قبل وا حضرت عمر رضی الله عنه کړي دي ټیک کړي دي الم ترى آیاتان دی کتلی الی الذین ها کسانو طرف ته یزعمون چې دوی داوا کوي انهم چې بشک دوی امنو ایمان راوړي دي بما بهای کتاب باندې بهای قران باندې انزل نازل کړل شوی دی الیک تا طرف ته و ما بهای کتابونو باندې انزل نازل کړل شوی دی من قبل کستان مخ کې یریدون دوی غواړي ایتحاکمو چې خپل فیصله یوسی الی طاغوت طرف ته شیطان طرف ته وقد امروا او حال دا دی چې دوی ته حکم کړی شوی دی ان یکفروا به چې دوی انکار وکړي د هغه نه دغه طاغوت نه انکار وکړي و یرید الشیطان او غواړي شیطان ایضلهم دا چې دوی گمراهږي ضلالا بعیدا په گمراهۍ لرې سره د حق نه و اذا قیل لهم او هر کله چې وویل شي دوی ته تعالوا چې تاسو راشئ الا ما هي حکم طرف ته انزل الله چې نازل کړی دی الله و الى الرسول او رسول طرف ته رايت المنافقين تبوین دی منافقان لرا يسدون دوی مخ اړوي عن کلتانا ای پاک حبیبا سدودا په مخ اړول سره فكيف بس حال بوي د دوی اذا اصابتهم هر کله چې ورسیږي دوی ته مصیبت بما په سبب د هغه سو قدمت شوړان دی لګلی دی ايديهم لا سنو د دوی ثم جاءوك بیا دوی راشتا ته پاک حبیبا يحلفون دوی قسمون خوري بالله په الله باندې ان اردنا چې مونږه اراده نه د کړې الا احسانا مگر د احسان او توفیق او د موافقت یعنی مونږ چې حضرت عمر رضی الله عنه دلیو زمونږ اراده خراب نه و مونږ د احسان او د موافقت لپاره دغه طرف ته تلیو اولئک الذین دا ها کسان دي یعلم الله چې پوهیږي الله پاک ما په هغه څه باندې فی قلوبهم چې د دې پزړونو کې دي دې پزړونو کې کوم کفر دی الله ته معلوم دی فاعرض اعراضک مخواړه عنهم د دوینا وعدهم او نصیحتک دویتا وقل لهم او دویتا فی انفسهم د دوی په نفسونو د دوی د نفسونو په حق لباندې قولا بلیغا خ اثر کوونکې خبره علم ترى آیاتان دی کتلی الی الذین ها کسانو طرف ته یزعمون چې دوی دعوه کوي انهم چې بشک دوی امنو ایمان راوړي دی بما په قرآن باندې انزل الیک جنازل کړل شوی دی تا طرف ته و ما په کتابونو باندې انزل جنازل کړل شوی دی من قبل کستان مخکې یریدون دوی غواړي ایتحاکمو دا چې دوی په سلیوسی الی طاغوت طرف ته وقد امروا او حال دا چې دوی ته حکم کړی شوی دی ایکفروا دا چې دوی انکار وکړي به د هغه نه یعنی طاغوت نه و یرید الشیطان او غواړي شیطان ایضلهم دا چې دوی گمراهږي ضلالا بعیدا په گمراهۍ لرې سره د حق نه و اذا قیل لهم هر کله چې وویل شي دوی ته تعالوا چې تاسو راشئ الا ما هي حکم طرف ته انزل الله جنازل کړي دی الله و الى الرسول او رسول طرف ته رايت المنافقين تنتبوین منافقان لرا يسدون دوی مخ اړوي عن کلتانا سدودا په مخ اړول سره فكيف بس حال بوي تدي اذا اصابتهم هر کله چې ورسیږي دوی ته مصیبت بما په سبب د هغه سو قدمت چې وړاندې لګلي دي ايديهم لاسونو د دوی ثم جاءوك بیا دوی راشتا تا اے پاک حبیبا یحلفون دوی قسمون خوري بالله په الله باندې ان اردنا چې مونږه اراده نه و الا احسانا مگر د احسان او توفیق او د موافقت
اولئک الذین دا ها خلق تی یعلم الله چې پوهیږي الله ما بها سباندی فی قلوبهم جد دوی پزړونو کې دي فاعرض پس اعراض عنهم د دوینا وعدهم او نصیحتک دویتا وقل لهم او دویتا فی انفسهم د دې نفسونو په حق لا قولا بلیغا اثر کوونکی خبره ان دې ته وعظ او نصیحت وکا شاید چې دوی ایمان راوړي په اخلاص سره. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين الصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وآله وأصحابه أجمعين آمين برحمتك.